سر سر دا څلور کل کې چې افغان ځواکونه تل د جګړو په میدان کې خپل ورتیا خودلی، خوله دی ټولو سره سره واخ نه واخې دروزنیو ته چیس پړه به سم راپورته شوی. افغان چارواکو چې ډیر ځلی په هوایی استخبارات او لوجستیکي برخو کې د مرست غوښتنه کړي، اوس د افغانستان نه بهر د ناتو یو لړ پړه قماندان هم د مرستي مهمه بولی. د اروپال لپاره د ناتو د الی ائتلاف قماندان جنرال پیلف بريدلوف د پنځم به پورس په کابل کې وی خبري غونډه ته پوینا پو کې د افغان ځواکونو په چیس ټینګار وکړ، خو ویل چې دا کار دې وخت ارتيالري خاغلې بريدلوف وای چې د وسله والو مخالفینو په وړاندې د افغان ځواکونو کړنې د سٹایل وردي او په دغه هیواکې د غوڅ ملاتړ ماموریت لا وخت ارتيالري ترڅو دا چاره لا ښه ټول کله په خو په هېدو او سم پويشو او پراتلون کې چې هم باید پوسو چې مشبث سلور برخو کې د افغان ځواکونو سره خپل هڅو ته دوام ورکو هوایي ورډټیا استخباراتي لوجيستیکی او پټولو برخو کې عمومي پاملرنه باید پیوړې شي دنموډي پهنه افغان ځوکونو تر دې مهاله په یوازې ځان په ښشان سره د هیواد دفاع کړيده دا په 10 کال کې دا, دا چ افغان ځواکونه دروان ملادي کال د پایل رئیس د طالبانو ترڅنګ د اسلامي دولت دلې په نامه د بلې سخت دریز دلې سره په یوازې ځان په جګړه بوختی د ناتو چالو رستوریز د جنرال اوسم وسلوال طالبان د اسلامي دولت یې دایښ دلې په پرتله د افغانستان لپاره غټ خطر یادوي نو موري وايي طالبان په ټول قوت سره هڅه کوي چې افغان ځواکونه کمزوري کړي او د هغې سیده چدی پکې ناکام شيوي دي بل خو په 10 کال کې چې د پاکستان او افغانستان ترمنځ یو په بل شکونه ډېر په خاغله پلیف برې د لوفو وایي چې پاکستان باید د ډیورن کرخي پوګدو کې د وسله‌والو مخالفینو د ځپل لپاره جدي اقدامات وکړي وي سپورټ ورځ افغان حکومت د دې هڅو سره مخ لا تړکوي چې پاکستان د خپل په وژدو کې پاملرنه ډیره کړې دی. زما په نظر مش ټول په دې موافق یی چې د پولو پوجدو کې د 19 جواب د دوړ هیوادونو غړي حد شي نو موړی وای چې د افغانان وضعیت سار یو پتیرا میاشت کې د وسله وال مخالفینو حمله د کال د نورو میاشت په پرتلکه کمې شوې دي د افغانان خبر د ناتو د دا جنرال داسې وخت دا افغانان په وضعیت غږیږي چې کارپوان وای افغانان خپل وضعیت هله کولای شي چنړېوال زوکو نه د تجهیز په برخه کې خپلې کډېج منیجر عملي کړې